پتلو راتلو دغه خیال زما زړګي له راځي پتلو راتلو دغه خیال زما زړګي له راځي لکه ګلونه په خزان لاړ شي سپرلی له راځي او څوک په تپوس له راځي څوک په تماشې له راځي په خپل غرض دی راشي خیر خو چې سړی له راځي. او دا یو شعر بل زما یو خوږ ملګری پکې ناست دی ناصر صاحب هغه ته ډالۍ چې په خپل سړه ډوډۍ دی وشنه پیاز خو چې پرون تندی وي سړه ډوډۍ دی وشنه پیاز خو چې پرون تندی وي خلک تالی له ناشنا خلک تندی له راځي. او دغه اجره وه دا بیټکو وران کنډر به پروتو وس دا لښکرې چې راځي دې لیوني له راځي. غزل درته پیش کوم درمان صاحب او ټولو صدر صاحب ته ټولو ملګرو ته ډالۍ شعر دی چې ته څه خبر یې د مین په زړه دې څه تېرېږي ته څه خبر یې د مین په زړه دې څه تېرېږي د غم لښکرې ځي راځي زما په زړه تېرېږي. او چې مطلب و لکه تاج به یې په سر ساتلم چې مطلب و لکه تاج به یې په سر ساتلم نن چې پوره شو څنګه مې غلی په کوڅه تېرېږي. او د کلي خانه ستا خاني زما په سر خاني ده د کلي خانه ستا خاني زما په سر خاني ده ستا د محل لارې زما په دروازه تېرېږي. ډېره مننه. د کلي خانه ستا خاني زما په سر خاني ده ستا د محل لارې زما په دروازه تېرېږي. او چا ویل مینه کې سکون دی مینه لوی عذاب دی چا ویل مینه کې سکون دی مینه لوی عذاب دی بې له مینه ژوند بیا لویه حادثه تېرېږي. مننه. او ته څه خبرې تا ته د خېټې د دوزخ د لمبو څه پته ده تا ته د خېټې د دوزخ د لمبو څه پته ده او ته څه خبرې چې نهره څنګه شپه تېرېږي او د ژوندون هر یو لمحه پل سویرات دی په مونږ اکبر ډېر د لوی عذابه پښتانه تېرېږي. یو څو شعرونه نور وایم بخښنه غواړم د صدر صاحب په اجازه باندې یو څو شعرونه په داسې اور داسې لمبو کې سوځېده پښتانه درمان صاحب او صاحب شاه مانیروال صاحب دغه نومونه ډېر یادېږي دا نور نومونه که یاد نه وي بخښنې سره په داسې اور داسې لمبو کې سوځېده پښتانه وطن ورانو چې له ځانه خبرېده پښتانه او د ټول جهان په پښتنو پسې لښکر کړی دی د پښتنو نه ټولوي دا پښتانه د ټول جهان په پښتنو پسې لښکر کړی دی د پښتنو نه ټولوي دا پښتانه. او شعر دی چې د انسانیت د قاتلانو نه به چېرته تښتو د انسانیت د قاتلانو نه به چېرته تښتو دلته قتلیږي د خدای در کې په سجده پښتانه د انسانیت د قاتلانو نه به چېرته تښتو دلته قتلیږي د خدای در کې په سجده پښتانه. ماشوم بچې د پلار په وینو کې خړپوسي کوي ماشوم بچې د پلار په وینو کې خړپوسي کوي دا منطقي دی او په ژوند پسې ړانده پښتانه.